دا خو ټوپۍ په کارخانو چوک کې موجود یم جی د اختر په وجه باندې وم او دلته سی این جی چې کوم دا دوه پمپونه دي هغې ته رش کې جی او د هغې په وجه په سوونو ګاډي ولاړ دي ډېر زیات لوی لینډ لګېدلی دی دا هغې په وجه باندې چې کوم دی نو دا ټرپک دلته کې بالکل بلاک دی نو رش هم دی د اختر سودا له خلک هم راځي او بل طرف ته سی این جی ده نو هغه هم داسې ولاړ دي چې قطارونه غلط جوړ کړي د هغې په وجه دا مسله ډېره سنګینه ده نو زمونږ ټرپک پولیس والا ته هم خواست دی چې هغه دې باقاعده دا پمپونو والا چې کوم دي نو دی له دې نوټس یې ورکړي چې دی دا غلط پارکینګ نه کوي ځکه د دې په وجه باندې دا د ریسکو والا ګاډی هم ولاړ دی یو امبولنس پکې هم ولاړ دی راګیر دی نو دا بیګام چې کوم دی نو دا روډ بلاک و او نن بیا بلاک دی ډېر لوی رش دی نو ډېر زیاته ګرمي هم دالته کې پکې څلور پنځه جګړې هم وشوې نو ډېر زیات لیڼونه دي جی او خلکو ته عوامو ته زمونږ خویندو میندو ته ډېر زیات تکلیف دی چې په ګنټو ګنټو دلته کې ولاړ دي دا زمونږ یو تاړیدار صاحب دی هغه نن رالی اوس او دا روډ د هغه په وجه کلاو شو روډ یې دا کړی خو دې ته پرمننټ کسان رول په کار دي ځکه چې ماشومان دي زنانه دي بوډاګان دي او هغوی ګرمۍ هم ولی دي ګرمۍ بیا چې کومه ده نو زیاته شوې ده نو ډېر لویه غټه مسله ده سنګینه مسله ده چې دا سی این جی چې کوم پمپونه دي دې ته دا لینډونه چې کوم دي نو ډېر غلط ولاړ دي ډبل ولاړي دا سنگل روډ په کار دی وته سنگل کتار په کار دی چې دوی په سنگل کتار کې ولاړ وي نو بیا به د ټرپک مسله نه وي نو دوی روډونه دواړو غاړه چې کومې دي نو نیسلي دي او عام خلکو ته عام ولس ته عام ټرانسپورټرانو ته ډېر زیات تکلیف دی نو امید لرو چې ټرپک پولیس والا او زمونږ ایس ایچ او صاحب یا ډی ایس پی صاحب ایکشن واخلي په دې باندې او دا خلک د دې عذاب نه چې کوم دی بچ کې ډېر زیات تکلیف دی خلکو ته ځکه چې دوی ډبل ډبل لیڼونه جوړ کړي دي او بیا چې پکې کومه سی این جی واچایي نو هغه پکې بیا کله په شا ځي او کله په مخ کې ځي نو هغې سره لا ټرپک جام شي نو پکار دی چې تروپ را پټ چینل دی یو داسې روټس جوړ کړي یو داسې پروګرام جوړ کړي چې دغه ټرپک روان دواوي ځکه چې ډېر زیات خلکو ته تکلیف دی زمونږ خویندې.